چیرہ ابل اورز یو دور زمخ کے ری شبقدر بازار کے پاکستان تحریک انصاف ورکرانو او کسانو اغي احتجاج کو ما ته پکې خبر وشو زور لمتانه تا پولیس یا دو یا نور اسٹیبلشمنٹ چې کومې داری دی یا چې هر څوک دی یا انتظامیه یا دوله چې دا دی کوي او اغي باندې مونږ هم پویو چې تاسو کم سیزون روان کړی دی د پی ڈی ایم او وسر اتحادی جماعتونه چې سونم دی او خاص کر دلته چې ڈسٹرکٹ چار صدی ضلع لیول بانے چکم جماعتوں نے دلتا دو نہ نرانی ہے نو بیا خخ کارا را شیخ پلے اوکے او دے تا ما مجبورا وے چی مونگا امدی خلکو سرخ کولو ادری گو بیا لکہ دا ظلم دے دا تاسو چکم طریقہ کار کا وے دے غریبانانو سرا نو دا سے نہ دا پکار دا جمہوریت تے جمہوری ملک تے چی دے کوشش مونکے دا سے حرکت کولو پل مرګرو او ټولو دغه رقم دا خبره کوم چې زب و سره بذات خود بیا ادریگم چې کم ځای کې ظلم کوي غریبانانو سره اجزانانو سره آی جی صاحب ته زمونږ دا پیغام دی چې مهربانیو کې چې خپل اداره او و سره نور چې زه کمشنر صاحب یا چیف سیکرٹری صاحب او آی جی صاحب ته دا ویم چې خپل ادارې د دیپ پی ڈی ایم او د دې سیاسي جماعتونو د پاره یا هر یو سیاسي جماعت د پاره زمونږ د دې پریس کانفرنس مین مقصد دا دی چې را ابل اورز یو دوه ورځې مخکې د شبقدر بازار کې پی ٹی آئی کم تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف ورکرانو او کسانو اغي احتجاج کو نو پاغ اورز باندې یو مسله جوړه شوا چیرا اغا پولیس من امکرل او اغی نا ارسٹ شو اغی او تانے تکرل نو اغی ز دا پریس کانفرنس دا غم دا دے چیرا مونگا پدے بانے او خبرو کو چیرا اغی کے اغی اغا طریقہ کار نو دا کڑے پروٹوکول زی نو فالو کڑے پہ تحریک انصاف والا چھے کم غلط ہو او دیرالل او اغشی زی او کو خو اغی نه پس بیا دی اغه احتجاج بل رخته مړو خو غل ته بیا پکې ارست شو او بیا لړل تانه تا ما ته پکې خبر شو زور لم تانه تا تانه کې مونږ تقریبا درې سلور غنټې تیرې کړې نو اغه کې سونه چې مونږ ته اندازه وشوا او سونه دغه شو نو اغه کې مین کسان چې کم د دې شاته وو او دا ارسٹ او بیا دا پرچے کٹ کول او پورا دا کیسه جوړول نو هغه کې مونږ ته درې سلور غنټو کې دا اندازو شو چې یوید پورې مونږ غلطه وو خو هغه کې دا اندازو شو چې یرا دا سیز یا دا چې کم دا سختی وا یا دی باندې پرچے او دا ارسٹ کول او بیا دون سیویر دغه ته رسول نو هغه شاته دا پی ڈی ایم یا دا پی ڈی ایم بی ٹیم نگران سیټ اپ چو نو داو او تاثر دا ورکې دو دا پی ڈی ایم یا دا دی چې کم کسان دی اغی دا تاثر ورکو چې یره دا کئی ادارې خوا اغه پولیس یا دو یا نور اسٹیبلشمنٹ چې کم ادارې دی یا چې هر څوک دی یا انتظامیه یا دولا چې دا دی کئی نو زه ړومبے مقصد مې دا دی چې هر زمونږ خو لکړومبے خبر دا دا چې یره دی پی ڈی ایم ته زه دا دغه کومه یا دا نگران سیٹ اپ چکم دے چکم اغا دا پی ڈی ایم یو بی ٹیم دے چراغلی دی چی اغا ٹول پکے دا پی ڈی ایم یا دا چکم اتحادیان جماعتوں نے دی غڑی پکے ٹول ناس تھی چی اوسا پورے مونگا چرتا دسے نگران سیٹ اپ ندے کتلے چکم داو دا دے نو دی پدغ کے دا شوشو نو زو دا دا کومہ چی یارا مہربانیوں کے دے ٹول اتحادیان جماعتوں نے تویم چې یاره کم از کم تاسو د ادارو شاته مه پټېږئ تاسو مخکې د دې ادارو ساک ډیر خراب کړو او اغیم دې کم دغه ته راغوستي وو چې چا هر سړی به ورته په بد نظر کتل اوس یې الحمدلله لږ ساک ښه شوی دی نو مهرباني وکړئ بیا هغه دغه ته مه راولئ چې بیا هغه ساک والا خراب کړي او هغه باندې مونږ هم پوهیو چې تاسو کم سیزونه روان کړي دي د پی ڈی ایم او وسر اتحادی جماعتوں نے سونم دیو خاص کر دلتا چھ ڈسٹرکٹ چار صدی ضلع لیول بانے چھ کم جماعتوں نے دلتا خاص کر دی اغی خپل دغ د پار استعمال دا ادارے او کار دی خپل کئی نو چھ دو نہ نرانی ہے نو بیا خخ کارا راشے خپل اوکے ٹھیک تا بل خبر دادا چھ یرا
دوی تاسو استعمال کې د دې ساک تاسو خراب کې او بیا ته صادرو دغه کې تاسو هغه مخ کې ټینور چې کم تیر کړی دي هغه کې چې کم دغه تر اوست دي نو هغه خوب ټول دنیا کتلې دي چې تاسو کم لیول پورې د ادارې راوستې وي اوس بیا عمر اسیس تاسو روان ک او مقه شیز تاسو استعمالوي او کار په چاړم شروع کړي د ټولې ادارو کې انتظامیه کې په پولیس کې د سه نور دغه کې نو زدا لکه ما دا دغه غورو غنل چې یار ز پدې باندې خبرې وکم پریس کانفرنس وکم چې یار ک تاسو دا سوچ کاوه چې دا خلک نه پويږي تاسو به دا ادارو اړخلې یا دا ادارو شاته پټ شي او تاسو خپل کار کوي او تاسو ور بدا ور کوي چې یار دا ادارو کړي دا تاسو غلط فهمي ده مونږ ته خبرې مو او ټول کلی او ټول عوام ته خبر دي چې دا ټول لوب تاسو دي خو اوس ته تداویم چې یار دا ورکران پاغه ورس خو دا ورکران غریبانان د دې خو قیادت ایسو کم نو خو دا اوس ته پدای چرته دي خو دی به یارو مددگار دغه تر وته الاحتجاج کو ټیک شو غلط کارې کو خو دا نم غلط نو چې دا تاسو ته سونه غلط جوړ کو نو زه دا خخ کار میسج ورکوم چې مهرباني وکړئ چې یو شیز کوي پخپل سره وکړئ تاسو د ادارو اړ ماخله او دې ته م مجبور وې چې مونږه اومدي خلکو سره کوله ودریږو بیا دې ته م مجبور وې چې یاره مونږه خخ کار بیا راشو او دې ته لکه دا ظلم دی دا تاسو چې کم طریقه کار کوي دې غریبانو سره نو دا سه نه د پکار دا جمهوریت ته جمهوری ملک ته دلته یو کس پخپل د غم کوي دا غی پروتوکول زو سید یوشیز دفعه 144 بالکل زمانم پکار وچ دی اجازه تا غسته وی اغه وان غسته اغه روان شو اغه د غم شو ټیک شو بیا ارېستم شو خو بیا چې تاسو کم لیول پورې دی سره لاړې د پی ډی ایم والا ته مچ اغه تاسو مجبور کړو پولیس والا تاسو چې کم لیول پورې دی سره لاړې او تاسو راتلون کې کم سوچ ته تاسو غلط سوچ ته چې تاسو به دی سره په دی لیول پورې بیا لاړ شئ دوباره زدا میسج ورکوم چې دې کوشش مونکه د سه حرکت کولو زدلتا زد خپل مرګرو او ټولو دغه رقم د خبره کوم چې زب وسر بذات خود بیا او درېګم چې کمزې کې ظلم کوي غریبانو سره اجزانانو سره تاسو چې دا کم رویه سٹارټ کړل او کم دغه شاو او تاسو څه سوچ کوي چې پدې باندې و تاسو یره پیدا کې چې سبب سوک شپقدر بازار ته یا احتجاج لسوک روزینه دا ستاسو ډیر غلط سوچ ته دا ستاسو ډیر ورزیدلې او پاتې سوچ ته چې را دې د پاره بسو کروزینه روزي با ار سړی حق ته چې خپل आवाज بوچتای خو د دې د پاره پروتوکولز دي او زه هرې پاتې ته به ان شاء الله دا دغه کو چې سو کم راځي بالکل دا شی غلط یو تاثر لاړ چې تل بسو پروتوکولز به فالو کوي تل به احتجاج هم کوي هر سړی به دغه کوي اجازه پاخلی خپل دغه احتجاج به ریکارډ کوي او زما دا میسج دے ټولو پی ڈی ایم او دغه دغه ته چې مهرباني وکې دا ادارو نه قلار شه او دې سيزونو د دې ساک نور مخ خرابوي آی جی خیبر پختونخوا دا وسه پیغام اغي ته دا آی جی صاحب ته زمونږ دا پیغام دی چې مهرباني وکې چې خپل ادارا او واسره نور چې کزه کمشنر صاحب یا چیف سیکرټری صاحب او آی جی صاحب ته دا ویم چې خپل ادارې د دې پی ڈی ایم او د دې سیاسي جماعتونو د پاره یا ار یو سیاسي جماعت د پاره د نه استعمال نه پرې چې استعمال شي ځکه چې دی خو بد خپل مطلب تیو باسي ستاسو برا مخې ته کې خپل مطلب بو کاسي او سبب صادر دنو دغه کې او زی بدنه نو مهرباني وکړئ چې سیاسي دغه کې خپل ادارې مې پرې چې دی استعمال کی